مفتی فیض الرحمان سے بیانوں دا پارا مفتی فیض الرحمان چینل سبسکرائب کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة القصص دویم حساد سورة القصص رواندہ پدے کے اللہ د مخکینو واقعات و ذکر کئی د نبی علیہ السلام تر پارا تسلے او اللہ پاک حکمت د پیغمبران درالی گلو ذکر کئی او رٹن ورکی آغی کس اہلی کتاب ہوتا چ اغوی د نبی علیہ السلام د رسالت نو د قران کریم نے ذکر انکار کړو او بیا ترغیب ورکی قران کریم تا او تصدیق د قران کریم او د نبی علیہ السلام ذکر کړي او د مخکینو حلقو اغوی واقعات ذکر کول سره رټنه ذکر کړي وَإِذَا سَمِعُوا اللَّعْوَى هَرْكَلَ چِوَوْرِ دُوِي اَبَسْ خَبَرِ تمخینو اہل کتاب و داغوی صفات ذکر کو کم ایماندارو وَإِذَا هَرْكَلَ سَمِعُوا چِوَوْرِ دَا اہل کتاب ایماندار اہل کتاب اللغوا دا شریعتنا خلاف خبری آردو مخ علی دوی عنہ ردینا یادا کم اہلی کتاب دوی چکل ایمان روڑو ندوی تا دا خلق کنزلی کئی بد ردی وط کئی چی تاسولی ایمان روڑو تاسولی ایمان روڑو ندوی دا غینا مخ علی و باغی پروام نساتی کئی باری و کس وقالوا واحدی لنا زمونگا پارا اعمالنا زمونگا عملون دی مطلب بونگتا با اللہ زمونگا عمل چری بدل را کئی ولکم استاس را پارا اعمالکم استاس عملون دی استاس را پارا استاس دا اعمال چری بدلی دی مونگل با اللہ زمونگا اعمال بدلی را کئی تاس را با اللہ استاس دا اعمال بدلی را کئی نستاسو اعمال منترازی و نزمونگا اعمال تاسو تچری درزی سلام علیکم سلام دی پتاسو باندی مطلب بائیکاٹ تیوی زمونگا تاسو تا دلتا سلام دا بائیکاٹ دی سلام علیکم بائیکاٹ دی زمونگا تاسو سرا لا نبتغی الجاہلین نلٹو مونگا لار دا جاہلانو دا جاہل و خلق و پلار بنگ مونگ نزو ستاسو ستاسو اعمال زمونگ زمونگ اعمال انکا بیشکتو اے نبی علیہ السلام لا تہدی ہدایت نشکول منہا غچات احبابتا چستاو سرمین دا نبی علیہ السلام دا دیر خواہشو چی زمان دا ترو ابو طالب دی ایمان روڑی او اللہ نوے غستل چی اللہ زمان دا تردی زمانی دیر خدمت کرے دے اسلام دیر خدمت کرے اللہ دا تہیدائیت نصیب کا اللہ آیات نازل کشتا دی ایماندار نش جوڑی دلی ویوزل نبی علیہ السلام دا ابو طالب زیت لانو او آغا وقت دا چکلہ دا آغا دا مرگ وقت چی دیرہ نیز دیو دسر اخوا کے ابو جہل ناسو عبداللہ ابن عبی ابن مغیرہ دا غشانت نورو دا قریش و سرداران ناس دو نبی علیہ السلام خپل ترتا فرمائل چی زماتر کلمہ دا لا الہ الا اللہ او ایو زلطماتو او ایا زبر قیامت پورستار پار جگڑکوم پدی کلمی باندی ابو جہل ورطوی چی ابو طالبہ
ته د عبدالمطلب د مذهب چې دی پرېږدي، ته د هغه نه انکار کوي او کلمه د لا اله الا الله وي. د انکار وکړو چې یاره، او نبی علیه السلام ته وایي، نبی علیه السلام ښه راته پته لګي چې ستا دا دین د ټولو دینونو نه بهتر او اعلی دی، خو که چېرې ملامتیا نه وه د خلکو بیا به خلک وي چې مکې والا خلک به وایي، او زنانه به چې دي پروټی به پخی به تنور باندې وي به چې ګوره عبدالمطلب چې دی ابو طالب چې دی د اور نه ویرېدو، بیا به را باندې وایي به چې په آخره کې ایمان راوړو، په خپل کشر وارو باندې ایمان راوړو، یره زه ایمان نه راوړم. آیات نازل شو، انکا اے نبی علیہ السلام بے شک تو لا تهدی ہدایت نشکول من ہا غچا تا احببتا چستا وسر مین را، دا اغ وسیلو مسیلو والا چې د پلانی په وسیله باندې دا کار کوي، ډنګری په وسیله باندې، د نبی علیہ السلام په وسیله کار کیږي، د نبی علیہ السلام په وسیله کار نه شي ودا دی. ولکن اللہ لیکن اللہ یهدی ہدایت کوي میشا او چاته چخوا شي، د چا وسیلم کار نه کوي، د چا وسیلم کار نه کوي، خپل نیک اعمال چې دی الله ته وسیله کوي، بس خپل نیک اعمال الله ته، من فعل الاحفاظ من فعل الطاعات و ترک المعاصی وسیله سے تویل شي، من فعل الطاعات فعل د نیکول نیکی کول و ترک المعاصی و پری خودل نیکی بده، بس بدی پری دا نیکی وکا، دا وسیله را، دا الله ته وسیله کا، دا بهتر وسیله را. دانا چې د پلانی په وسیله باندې ډنګری په وسیله، د پلانی په تو فعل باندې د ډنګری په تو فعل باندې چې تو فعل دی کنه، تو بیا پکې څه وي. انکا بیشک تلا تهدی ہدایت نشی کولی من هغه چا ته احببتا چې ستا وسره مینه ده، ولکن الله لیکن الله یهدی ہدایت کوي میشا او چاته چې خوښ شي، وهو دا الله اعلم خفیږي بالمهتدین په ہدایت مندونکو باندې، کم کسان ہدایت والا دی اللہ پاغی خبردار دے، نبی علیہ السلام ستا دا تر دا ہدایت قبل ان کو والا نہ دے. وقالو وایدا کافران مکی والا، ان تبع الہدا کی چرمنگا، ان تبع الہدا کی چرمنگا تابیداری کڑا دا ہدایت ستا معا کا تاثرہ. اوی دا آیات چرے تا حارس ابن عثمان ابن نوفل ابن عبد مناب بارک نادل شوی دی، د نبی علیہ السلام ته فرمایل، د نبی علیہ السلام ته وی چې خره ته پته لګی چې ستا دا دین د ټولو دینونو بهتر او اعلی دی، خو یاره که چېرې مونږ ستا تابعداري وکړله نو د مکی والا و مونږه د مکی نه وباسو، ایمان راوړل خو ډیر ګران کار دی کنه، حق خبره کول دا ډیر ګران کار دی، اگر که د حق مسلې وروستو نتایج ډیر زیات بهتر او اعلی دی په دنیا کې هم آخرت کې، خو دي سوک چې په باطل دی نو باطل والا اخره کې چې دی حق طرف ته راځي، لکه تاسو وګورئ کنه کم باطل پرست خلق دی، کم باطل پرست خلق دی نو اغوی خپل موقف نه چې دی خپل موقف دی پری خود، خاتون به کول هغه پری خود، د جمیش په دغه شانتی درې می سلوختې کالونه به کول هغه چې دی اوس اغوی وی چې دا غلط کار دی، دا غوی پتاوی دا وی دا غلط کار دی، دغه شانتی نور سیدونه دعا باد سنت دا بدی کول پدی بیان به جګړه کول دی، ته به واجب وي دی مشران دی مشرانو دا غوی هغه دغه چې دی مناظری هغه په دغه باندې دی موجود دی، او اوس کشرای نه وی یاره دا جایز کار دی، دا نه جایز دی او دا بدعت دی، باطل بخپل مواقف اخره کې چې دی پریک دی، او حق چې دی دا و په خپل موقف باندې کلک ولاړی دی، خپل موقف پری خودو ولا نه دی. نو دیم وی دم نبی علیہ السلام ته وی، نبی علیہ السلام کې چری مونږه ستا اومنل نو د مکی والا او مونږه د مکی نه وباسي، او دا خبره خدا حق منلو سره مشکلات ډیر زیات دي. وقالو وایدا کافران مکی والا، ان تبع الهدى کې چری مونږه تابعدار وکړه د هدایت معک تاثرا، نتخطب یو نوڑے بکلو شمونگا من ارد دا دزمکینا، نتخطب یو ٹونگا بکلو پا یو ٹونگی سر اومنگا چنی داخل چنی، نتخطب یخ خطفا
دا چدی یو ٹونگی تے چدی و مرغے ٹونگوی چرگان ٹونگوی دیتا نوڑے سر پیو ٹونگی سر اچتول تے ویل مطلب دیر پاسان و منگ دی مکین خلق چدی اباسی وقالوا ایدی ان تبع الهدى کچری من تابع داریو کدا ہدایت ما کتا سرا نو تخطب نو یو نوڑے بکی پ نوڑے سر بوچت کی منگا پیو ٹونگی سر اچت کی منگا من اردنا دزم کے زمونہ اللہ فرمائے نہ یرا دا خبر غلط دا اولم نمکل لهم آیا منگا زینر ورکڑی دویتا حرمن پا حرم کی آمنن چی زید امن دی یجبا رولیشی الیہ دیتا سمرات کل شین میوی دا ہر یوسیز میوی دا ہر زید ہر علاقی میوی دیتا شی رولیشی آغا میوی رولیشی شی آغی موسر مومنوی اور بالکل دا خبر بالکل دا تجربی نہ ثابت رو دا خبر بالکل دا دا سی زود الت بتاتے ملوشی چی التوا موسم بیمنوی او نا دا مکی زمکا آغا عباد عبادے والا را زرغنے والا را اسم ندا شاڑ بنجری دی صرف غرون دی او الت چی دی ہر آغسیز ملاوی گی چی پا دنیا کے دا دنیا پا دا گڑ گڑ ندیتا میوی او سبزے او ار اسیز روڑ لیشی دے دا اللہ پاک مکیت دا خصوصیت ورکڑی دی اولم نمک اللہم آیا زینے ورکڑی منگا دویتا حرمان پا حرام کی آمنان چی زید امن اجبار روڑ لیشی الیہ دیتا سمرات کل شین میوی دا ہر یو زین رزقم من لدنا دا رزق دی زمون دا طرفنا دا ہر طرفنا میوی راتلل او دا امن بانو سیدل دا زمونگا رزق دی دا زمونگا ورک لگا ولیکن اکثر هم لیکن زیاد پا دی خلقو کی لا یعلمون ایمان نرونی